چې پیسې نه وي او په غې کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې په لارو نه وي ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومې زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبارو نه وي تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي عجز سړی یمه ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمار اوده وي عجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي متاثره کېدو خبره صابر صاحب نه ډېر زیات متاثر یم کې ګمان مې په هر ښکلي ناشنا غوندې راځي پدان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي بې وسې د سیالو بچیه څه چلو شو د مشرې خور دې د والو بچیه څه چلو شو پرېږده زما د حج عمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچیه څه چلو شو چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچی ته داسې کیسې وکم چې پلا رودی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند ودی خان تاسو ګورې سباون ٹی وی او دا وخت راغلم پېښور ته عدالته یو هوټل فرانست دا پای کې زما سره یو قدردان یو ښه شاعر یو ښه لیکوال زیات الرحمن عجز صاحب داغه سره به خبرې اترې هم کوو او داغه نه به ستاسو دپاره یو څو شعرونه خو هم اورو زیات الرحمن صاحب ډېره مننه کوم السلام علیکم په خیر راغلی وعلیکم السلام ورو استاسو سباون ٹی وی یو نړۍ مننه چې دغه یاسین ملک د هوټل په پرانیست کې مددان سره په پراغه پروګرام کې شریک کړم یو نړۍ مننه ډیره مننه در تو جون موسم دی جون خو بس روان دی کله خو کله خراب خو ولاړ نه دی جون چې تیریږي بس دا ښه خبره چې ودرېږي بیا ډېر په تکلیف وي اکثر ستاسو د شعرونو نه پته لګي ستاسو مطلب دغه کم چې تاسو دغه کوي تحقیق کوي دغه کم لیکل دي دغه پته لګي چې بھائی په زیات الرحمن عجز باندې مطلب زندگی ډېر په لړزان تیریږي نو دغه څه خونه ده یاره اوس خو شکر دی الله رحم دی جون ډېر زیات ښکلی دی او مخکې چې جون کم دی نو هغه به زما د لفظونو نه واضح کېږي زما دغه زندگی وه دا راته وي دونکو کتونکي دا وخت ګوري زم چې هغه ته یو څو ګرم نوي تازه شعرونه ډالې کې نو ډېره بخښي دغه شعرونه ستاسو د پیج ټولو مینهوالو ته ډالې چې ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې تیر رڼا غوندې راځي یا خدای د خانانو محلونه دې آباد وي زموږ په دروازو کې تیر رڼا غوندې راځي ته غوږ کېږ د بچي اجرابیا چرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي ته غوږ کېږ د بچي اجرابیا چرته اوربل دی دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي چشمان یې دوان سره وي د پښتون په درد او غم د شپې را له په خوب کې یو بابا غوندې راځي عجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي درته ووایه دې نه علاوه څه نوکري څه جاب کوئ زه په ایف سي کې مې پرنټر کانسټبلري کې دا وخت خپل ژوند هغه ضرورتونه ترسره کوم او دغه پانګو کې مې دا مخال ډیوټي ده شعر شاعري مطلب د چانه متاثر وې او د اوسه پورې مطلب کتاب ستاسو چاپ شوی کنه کتاب هو الحمدلله بس لږ وخت پکې میاشتې مې یا پنځه شوره دي ما د هر هر یو سړي ته آینه نیولې دا د ما د کتاب نوم دی او د متاثر کېدو خبره صابر صاحب نه ډېر زیات متاثر یم بل لاس یو شعر نیم لږ مل نیو ته ډالې کې سو شعر نور چې غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچی څه چلو شو چینار کې شور دی د مرغو بچی څه چلو شو د دې بې وسې د سیالو بچی څه چلو شو د مشر خور دی د والو بچی څه چلو شو پرې د ما د حج عمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچی څه چلو شو که شریز بیت مور ویل زمو تقسیم کړم کنه شور د کور د بیلیدو بچی څه چلو شو خلک تیړې را دل صفا خبر نه کوي سو چې د عجز درغېدو بچی څه چلو شو اخیری وکرا بیا ویجی خلک تیړې را دل صفا خبر نه کوي سو چې د عجز درغېدو بچی څه چلو شو خاطر سو یو مطلب یو نظم ویلو او ډیر زیات مشهور شو ډیر زیات خلک خوښ کړو هغه چې پیسې نه یو په غې کې دکان ته بوزم کاغه مطلب زنجما کو ډیر بخي ماران د زول پورې صدا سے پر رخصار ودوی لکه پالنګ کې چې څوک ستړي مزدور کار ودوی
ترقی ګرانه د کدغه سی واګدارو دوی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دوی چې پیسې نه وي او پغې کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې پلارو دوی ته چې ناروغ شي نو څومره صحافیان را درومې زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبارو دوی ته چې ناروغ شي نو څومره صحافیان را درومې زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبارو دوی تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خارو دوی عجز سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمارو دوی ډېره مننه ټیم نه راکولو ساتو هم یو نړۍ مننه ګڼو خلکو کې مالې مینه راکړه درمنو دا و حضرت الرحمن عجز یقینا یو مایری شاعر یو ښکلی شاعر د معاشرې خکاسي کې په دغه شعرونو کې په دغه لفظونو کې او ګورو دلته نور هم ملګري دوی سره بریا طریقو تر دغه پورې وه اوس به درنه زه واخلم یاد ښه ده و بعضو سید علي الله په امان.